بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ډاکټر لال محمد دی او زه به طور اسسټنټ پروفیسر په چلډرن وارډ کې کار کوم او 4 بجو نه پس په 53 نمبر روم LRH OPD کې خپل کلینیک کوم. په دې کلینیک کې موږ د مختلف بیماریانو علاج تسلی بخش کو، لکه بار بار ماشوم سینه خرابېږي، بار بار ماشوم باندې دستونه لګي، بار بار جھټکې راځي. د دې ټولو بیماریانو علاج دلته په ښه تسلی بخش کیږي او مختلف ټیسټونه بازار نه بارعایت او انټرنیشنل سټینډرډ مطابق په دې هسپتال کې کیږي. نن به زه تاسو ته د ماشومانو یو خاص بیمارۍ باره کې خبره کوم چې لکه نن سبا د یخنۍ سیزن دی او ماشومانو سینې بار بار خرابېږي. نو د دې څه وجوهات دي؟ د دې مختلف وجوهات دي، لکه په یخنۍ راتګ سره موږ لاسونه وینځل کم کو، صفایي کم شي، د اوبو استعمال کم شي، نو هغه جراثیم موږ یو نه بل ته لګي. او بل لکه نزله زکام زیات شي، نو د غټو ته چې کله نزله زکام وشي هغوی ته پکار دی چې ماشومان نه علي او نه یې ښکلوي، ځکه دوی ته خو صرف نزله زکام وي، خو ماشومانو ته بیا برېښ ولګي او د هغوی سینه ډېر زیات خرابه شي. دې نه علاوه موږ اکثر د یخنۍ د وجې نه کمرې بندې کړو او هغې او وینټیلیشن بند کړو، لکه هغې کې هوا نه لګي. لکه یو ماشوم چې وټوخېږي نو د هغه جراثیم چې دی د هغه په همغه کمره کې پاتې شي او بل ماشوم ساته سینې ته هغه لاړ شي او هغه هم بیمار شي. نو موږ ته پکار دا دي چې چونکې یخني ده موږ کمرې بندې کړو، خو ورځې یو خاص وخت دپاره کمرې کې ټولې کړکۍ دروازې کولاو کړو چې هغې کې صفا هوا راشي او کمرې نه جراثیم لاړ شي. کمرې ګرمولو لپاره موږ اکثر د ګیس هیټر استعمالو. ګیس هیټر چې دی هغه د هوا نه اکسیجن ټول دغه کړي او کاربن ډای اکساید په هوا کې زیات شي. هغې سره بعضې ماشومانو ته الرجي وي نو هغه نور هم ټوخی او سینه خراب شي. نو چې کله موږ په کمره کې ګیس هیټر استعمالو، موږ ته پکار دی چې په هغې باندې څه اوبه ووبه کېږدو چې هوا کې څه نه څه نمي وي، ځکه چې هغه ګرمولو سره هوا کې چې دی بالکل خشکي راشي او هغې سره د ماشومانو سینې زیاتې خرابېږي. نو دا څه خبرې چې ما وکړې لکه صفایي کمۍ، بندې کمرې، هیټر استعمال او نزله زکام والا نزله زکام یو نه بل ته لګي. که موږ د دې احتیاط شروع کړو انشاءالله زموږ ماشومانو سینې به ډېرې نه خرابېږي. اوس به زه تاسو ته دا خبره کوم چې کله ستاسو د ماشوم سینه خرابه شي نو تاسو به څه کوئ. نو هر یو ماشوم ته د داخلي ضرورت نه وي، صرف هغه ماشومانو ته د هسپتال کې د داخلي ضرورت وي کوم ماشوم ساه کې مسله وي، هغه ته اکسیجن پکار یا هغه ماشوم خوراک نشي کولی. که دا ماشوم کې دا 2-3 خبرې نه وي نو ماشوم چې دی په کور کې ښه ټیک ټاک علاج کیدی شي. نو کله چې د ماشوم سینه خرابه شي هغې کې یو څو خطرناک علامات دي او په هغه وخت کې فوراً ډاکټر سره رجوع پکار دی، لکه ماشوم خوراک پرېږدي یا هغه تیزه تیزه ساه لي او ساه یې خرابه وي، یا ماشوم شونډې او لاسونه خپې شنه کېږي یا په ماشوم باندې جھټکه راشي. نو دې ټایم کې فوراً موږ ته پکار دی چې موږ هسپتال ته او ډاکټر ته مریض ماشوم ورسو. نو دې کې یو خبرې ډېر زیات خیال پکار دی، لکه چې موږ کوالیفاید ډاکټر ته خپل ماشوم وښایو او سنې خبرو باندې عمل ونه کړو، لکه څوک وایي چې فلانکي سینه خرابه او هغه دا دوی وروړه او ماشوم ورسره ښه شو، ځکه اکثر دا دوایانې چې دي هغه د یو رګ بیماري د بل ماشوم بل څه بیماري او هغه ماشوم ښه کېدو په ځای نور هم خراب شي. ډېره مهرباني او السلام.